الله الرحمن الرحیم. تاسو ګورئ YMS لرنرز د خیبر پښتونخوا ټیکسټ بک بورډ پېښور جنرال نالج ګریډ 3 کلاس سټوډنټانو السلام علیکم. टेस्ट एडिशन बेस्ड ऑन करिकुलम 2020. ها د دریم کلاس سټوډنټانو مونږه په جنرال نالج بک کې چپټر نمبر 6 شروع کړو. لومبۍ حصہ کړی و. نن به د هغې دویمه حصہ کوو. راځئ چې سټارټ یې کړو. ها چپټر 6 چینجز ان لیوینګ تھنگز د دې مونږه دې ځای پورې ویلو. نن به وایو life cycle of birds. Page number 31 دی. life cycle of birds. د birds چې کوم life cycle دی دورانیه ده د زندگی هغه به وایو. ٹھیک شو؟ مطلب پرندوں کے زندگی کا دورانیہ. all birds are born from eggs. all birds تمام جانور are born پیدا ہوتے ہیں یا بنتے ہیں from eggs. eggs سے پیدا ہوتے ہیں. लाइफ साइकिल ऑफ बर्ड कंसिस्ट ऑफ 3 स्टेजेस. दौरानिया वो जिंदगी का जो दौरानिया होता है, लाइफ साइकिल होता है परिंदों का, जो वो 3 स्टेजेस पर मुश्तमिल होता है. टूल कम बर्ड्स दी हागा چې کله غوړه پیدا کیږي د سیشنا د ایگز نه او د دې لایف سایکل په 3 سټیج باندې مشتمل دی. لومبه سره چې ګوره لومبه سټیج سره ان د فرست سټیج पहले स्टेज किसे कीगी. पहले स्टेज में बर्ड ले एग्स, परिंदे अंडे देते हैं. ठीक है. पहले स्टेज की कम बर्ड चीज आगे से कई अंडे पैदा गए. ठीक है. अंडे वर्की. बेदवेम स्टेज की सोची. इन द सेकंड स्टेज में चिक्स कम आउट ऑफ एग. चिक्स से तो वही चूजे बाहर आ जाते हैं फ्रॉम एग्स अंडों से. सही ना. په سیکنډ سټیج کې بیا سوشي کوم چیکس چې وي د مطلب د چرګو بچی ته سوی چیکس چوزه هغه د اګونه بیا بار روزي. صحیح ده. دریم بیا سری ان د تھرد سټیج په دریم سټیج کې سوشي چیکس ګرو انټو برډز. چوزه بڑھتے ہیں انټو برډز پرندوں میں. مطلب دا چیکس چې دا بیا غټ شي د نسو جوړ شي برډز ته جوړ شي. فار ایگزامپل لایف سایکل اف هند. دا ایگزامپل د چرګي د لایف سایکل. لکه دلته تاسو ګورئ لومبه سوي اګ وی. एक ना बाद गोरा बिया राशि चेक्स रोजी गोरा द फर्स्ट स्टेज शो बिया सर राशि गोरा द्वेम लुम्बे एक शो द फर्स्ट स्टेज शो द्वेम बिया चेक्स चूजे रोजी गोरा द सेकंड स्टेज शो थर्ड स्टेज की दा बिया से शी गड शी नो दे न बिया एक्स जोड़ीगी एक्स द अच्छी सही दा नो दा यो साइकिल दे दा जारी वि. हां उस पर भी बल पेज था पेज नंबर 32 था. उस राजी लाइफ साइकिल ऑफ इंसेक्ट्स. د انسیکټ چې کوم لایف سایکل دی حشرات کا دورانیه. صحیح ده. حشرات څه ته وایي؟ انسیکټ حشرات ګوره د حشرات سوي خپې وي وزرې وي او د حشرات د انسیکټ باډي په 3 حصو کې تقسیم وي. د سوي انسیکټ. most of the insects are born from eggs. most of the زیاتره انسیکټ پیدا ہوتے ہیں from eggs انډو سے. ٹھیک شو. کم ټول څومره زیاتره انسیکټ چې دي حشرات چې دي اساسي پیدا کی انډونه. لایف سایکل اف انسیکټس کنسیسټ اف 4 स्टेजेस. लाइफ साइकिल दौरानिया है. दौरानिया इंसेक्ट के जो दौरानिया वो कंसिस्ट होते हैं मुश्तमिल होते हैं 4 स्टेजेस में. सही ना. दा कम द इंसेक्ट چې कम स्टेज भी लाइफ साइकिल په 4 स्टेजेस باندې مشتمل دي. लंबे स्टेज से दे इन फर्स्ट स्टेज इंसेक्ट ले एग्स. फर्स्ट स्टेप में क्या होते हैं इंसेक्ट ले एग. इनसे इंसेक्ट अंडे देते हैं. पहले स्टेज की इंसेक्ट जो अंडे वर्कई. द्वेम स्टेज से गोरा इन सेकंड स्टेज eggs develops into larva. پس ګوري لومبه د تراله ګوره eggs نو دا فرست سټیج شو. سي دې بیا لاروا جوړ شي. ګوره دا eggs دي دې بیا د تراشي لاروا جوړ شي. دي نه ها ګوره مطلب دې کې بیا سیل ډیوایډ سی ډیویژن سیل وشي کنه. نورو دې کې د کم پارټس یاد ګندې هغه پته نه لګي. صحیح ده. थर्ड स्टेज किसे की इन थर्ड स्टेज लार्वा डेवलप्स इनटू द प्यूपा. थर्ड स्टेज में क्या होता है लार्वा डेवलप्स इनटू द प्यूपा. लार्वा बढ़ते हैं लार्वा से बनते हैं प्यूपा. सही था. द लार्वा ने बया से जुड़ शी प्यूपा. नो دا وګورئ دا थर्ड स्टेज دې نه بیا प्यूपا جوړ شي. د ارګن لګوازي شي دا سر دی د خپې دي د نکته وغیرہ خو دومره اډوانس نه وي. ها بیا په اخرنی اډلټ کې بیا مکمل جوړ شي. خو دلته صرف ارګن مونږ ته راښکاره شي او د لاروا کې موږ
ډیفرنشیشن نه کیږي د ارګن صحیح شو. فور سټیج بیا راځي. ان فور سٹیج प्यूपा डेवलप्ड इनटू इंसेक्ट्स. फोर स्टेज की सूची प्यूपा बढ़ते हैं और प्यूपा से बनते हैं क्या इंसेक्ट. सही ना. बे په څلورم سټیج کې प्यूपा نه څه جوړ شي एडल्ट मतलब इंसेक्ट مکمل इंसेक्ट جوړ شي نو بیا एडल्ट شي. لکه دلته وګورئ ای ال پی एडल्ट نو دا په تاسو داسې یاد کړئ. ګوره ای فور ایگ ال فور لاروا او پی فور प्यूपा پی فور प्यूपा او بل سری एडल्ट نو بیا شي مکمل کمپلیټ بټرفلای دی جوړ شي. دا د دې لایف سایکل دی. ها उस राजू दलता बल लाइफ साइकिल दे वो लाइफ साइकिल ऑफ फ्रॉग. मेंढक की जिंदगी का दौरानिया. द मेंढक द चिंदख चिकम दौराना द लाइफ साइकिल दे هغه څنګه دی. ګوره راجو ګوره فرست स्टेज کې سړي فیمیل फ्रॉग लेज एग इन वाटर. ګوره دا لږ جدا دی د نور د دوه دریو نه دا لږ بدل دی. ها فیمیل frog lays egg in water. کوم فیمیل frog چې دی صحیح ده یو میل وي یو فیمیل. نو کوم فیمیل फ्रॉग چې هغه څه وکړي انډې واچوي په اوبو کې. لیز انډې دیتے ہیں ایگ ان واټر انډې پانی में. صحیح ده لومبی هغه انډې اوبو کې واچوي. لکه دا وګورئ دا لومبی سټیج دی. ګوره ایگز یې واټر کې دلته اچولي دي. ښه सेकंड स्टेज देखो ना एग्स डेवलप इनटू टेडपोल्स. एग्स बढ़ते हैं इनटू टेडपोल. टेडपोल में एग से क्या बनते हैं टेडपोल. सही ده. لکه دلته وګورئ دا ګوره دینه بیا एग्स راشي دینه څه جوړ شي ټیډپول. دین علاوه دلته ګوره دی باندې میل اٹیک کوي. ها میل سپام باندې راشي هغه دلته ملاو شي نو هغه نه بیا دلته راشي ټیډپول جوړ شي. نو دا وګورئ دا د ښکاری لکه فیش دی مې دی خو دا فیش نه دی دا فراګ دی. ها نو دا ټیډپول لایف دا د سیکنډ سټیج دی. دینه بعد بیا فراګ جوړ شي. بیا سره زی دریم سٹیج وہی टेडपोल्स completely grow into frogs. और बे टेडपोल से क्या बनता है completely मुकम्मल तौर पर into frogs मेंढक. دینه بیا مکمل طور پر څه جوړ شي فراګ جوړ شي. ګوره اول داسې وي دا لکۍ غوندې وي. صحیح ده ټیډپول ورته ځکه وایي دا لکۍ دا دې ته وایي. ها نو بیا دینه بعد بیا دا ایگز اوبو کې ریلیز کړي او بیا هغې باندې میل اټیک وکړي سپام ریاکشن وکړي. ټیک شو. نو بیا څه شي فرټیلایزیشن وشي دلته بس بیا دلته ټیډپول جوړ شي. بیا دا شوم دا سایکل دا کنټینیو وي. صحیح ده. نو دا د فراګ لایف سایکل شو. بل پسې راځي څه شي اکټیویټي. اکټیویټي کې څه ته وایي سرګرمي. وایي what is the difference between د لاندې ما سره دا ورډزونه راکړي دي د دې وایي څه ډیفرنس دی ما سره د دې کومه سیډو بیا د لاروا اینډ بټرفلای. نو لاروا او بټرفلای کې څه ډیفرنس دی. لاروا کې به تاسو لیکئ چې نو ارګنز یا نو اف سپرینګ مطلب لاروا ارګنز کې ډیفرنشیشن نه کیږي. صحیح ده. او بټرفلای اډلټ وي او فولي کمپلیټلی جوړ وي. صحیح ده. لکه دلته وګورئ لاروا کې څه وشي د ارګن ډیفرنشیشن نه کیږي ډیر سمال وي جوړ شوی نه وي مکمل. او دلته بیا اډلټ کې څه مکمل کمپلیټلی بټرفلای جوړ شوی دی. دویم دی ټیډپول اینډ فراګ. ټیډپول اینډ فراګ کې څه فرق دی. ټیډپول ته بولی کې چې اف سپرینګز صحیح ده لکه اوس دین ایک نه بعد ټیډپول شي نو د دې لکۍ جوړ شي او بیخي د مې په شان ښکاري نو دا ټیډپول دی. صحیح ده. او فراګ مکمل پیرنټ دین بعد فراګ جوړ شي کمپلیټلی دام بیا ډیسکرایب شي. نو دې د وجې دې دوه کې ډیفرنس دا شو. ها دریم ورپسې لاروا اینډ پیوپا. لاروا او پیوپا کې څه فرق دی. ګوره لاروا کې مته تاسو ویلي چې دې کې څه وي نو ډیفرنشیشن انټو ارګنز. د دې په ارګن ډیفرنشیشن نه کیږي د ایگز نه بعد جوړیږي دا سټیج. او بیا پیوپا نو بیا د دې نه بعد چې کله پیوپا جوړ شي د ارګن مونږه کتلی شو دا دی خو دې کې هم لږ کمزوري وي. ښه بیا په ایډټ کې کمپلیټلی ډیسکرایب شي کمپلیټلی ارګنایز شي. صحیح ده. نو بیا تاسو پیوپا کې دا ولیکئ دا سټیجز ښه چې د ارګن کمپلیټلی آئیډنټیفاید وي. نو دا د دوی ډیفرنسز وو. ٹھیک شو. امید لرم تاسو ټول به دې پوه شوي وئ. دا مو سره چپټر نمبر 6 چینجز ان لیوینګ تھنګز هغه دې ځای پورې ختم شو. نو دا ټول ګوره الله تعالی یو نظام دی د دنیا دا ټول چلی که نه. مختلف ګوره فراګ کې خپل لایف سایکل دی په انسیکټ کې خپل لایف سایکل و. دې نه علاوه دلته څه وګوره په برډز کې خپل لایف سایکل و. ایګز و چکن شو بیا هند جوړ شو. دې نه علاوه پلانټس کې وګوره او سیډ ګوره تخم وي یعنې پلانټ او سیډ کې څومره فرق دی. نو ګوره داسې په ظاهر نه ښکاري چې دې نه به داسې جوړېږي خو دا یو نظام دی الله تعالی په خپل قدرت سره چلوي. صحیح ده. نو بیا دې ګوره سیډ نه روټس سټیم وغیره دا ټول جوړ شي بیا هغه اډلټ شي مکمل اډلټ پلانټ کې جوړ شي. دا یو لایف سایکل دی د مختلف د پلانټ جدا دی د انسانانو جدا دی د برډ ځان له دی د انسیکټ ځان له دی. نو مختلفو لایف سایکلز دي. دې نه علاوه که الله تعالی وغواړي که نه چې د سیډ نه علاوه یا د لایف سایکل نه علاوه ګوره زه یو
پلان جوړ کړم نو هم جوړولی شي. صحیح ده؟ الله تعالی ډېر عظیم ذات دی، هغه کولی شي. ښه، خو دا یو نظام دی، نو دا نظام دا روان دی او وخت تېرېږي. ټیک شو، انشاءالله بله ویډیو کې به زه تاسو ته د چپټر 6 کی پوینټس او کوم ایکسرسایز دي دا به کوو. صحیح شو، دې سره موږ له راکړي اجازت. الله حافظ.